پیغمبران خو په دنیا کې ډیر تیر شوي دي کنه، د یو 500 پیغمبران نومونه راته والی نه والا و تولی ندر دی دنبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یو دویم عیسیٰ علیہ السلام دریم موسیٰ علیہ السلام دریم موسیٰ علیہ السلام سلورم جبرائیل علیہ السلام دا پیغمبر ہو جبرائیل علیہ السلام پیغمبر ہو تاسو مونږ غلط ہو یار دو دری آسان سوال میں نو دری نرس کی مطلب درازی سو مجھو نا کہو درازی ہو جی گم دے دری مجھے کہوں دری کم کم یو سہر غارما ماخام دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا والد سے سنو نرازی دیم سپیمی تو باش دیم سپیمو تو باش دریم مسا کول ہاں مسا کول پیغمبران خو په دنیا کې ډیر تیر شوی دي کنه د یو 500 پیغمبران نومونه راته والی نه والی وته والی نه در دي تر راته والی نه بسم الله الرحمن الرحیم عیسی علیه السلام موسی علیه السلام ابوبکر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر نہ ہوا ہے وہ سروش مارا لمبے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یو دریم عیسیٰ علیہ السلام دریم موسیٰ علیہ السلام دریم موسیٰ علیہ السلام سلورم جبرائیل علیہ السلام دا پیغمبر ہو جبرائیل علیہ السلام پیغمبر ہو تاسو مونږ غلط ہو یار دا ہمارا کٹ کا صحیح ویڈیو پر سٹارٹ کر دیا چھ جب یہ ہوا ہے مسئلہ نہیں تھے که څوک نه تاسو کې چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په کومه میاشت کې پیدا شو نو ربیع الاول کې ربیع الاول ټیک ده صحیح زه آسان سوال به نه وکم پاکستان کې څو صوبې سالور کمې مشرق مغرب شمال جن نه اره ګټه ها بل خبره دار چې حضرت آدم علیه السلام او زبردست نا کہنا مطلب دار ہے چہرہ دری موزا دی او دیکی دا دری موزا چرا جمع که دیکی پرز مون سورک پرز سکم ده کلیامی
کولا وایا د کیسوم نشته درجه په امر کې دوه دی او بل کې چې نه نه شپږ دی لازم بدل و ها صحیح ده صحیح ده او ما د نتا پوسو کو رس کې سومو جنې تابې درې پاګې درو کې چې پرز راځه ما کې کنه ځان سره چې حساب کړې سو شپږ دی کانه شپږ دی ها ها اته دی تقریباً